کوچنی بیزو، ورکی کیلی، لیکوال لان لیپسوچیا، انځورګر یوم کوسال، ژباړن د درخت دانش کتابتون، ژباړونکی شیرخان شهید، ویونکی ملیحه حسینی. کوچنی بیزو په یوه لویه ونه کې په خپل کور کې اوسیږي. هغه هیڅکله خپل شیان په منظم ډول نه ږدي، له همدې کبله یې کور ګډوډ دی. بیزو یو سهار په خپله ونه کې چیغې وهي: چیرې دي؟ ورکې دي؟ زما کیلې، کیلې مې چیرې تللې دي؟ مچۍ و مچۍ، زما کیلې تاسې خوړلې؟ کوچنی بیزو له مچۍ پوښتنه کوي. بز بز بز، مچۍ ځواب ورکوي: زه شات او د ګلانو ګرده خورم، زه کیله نه خورم. کوچنی بیزو له مار څخه پوښتنه کوي: ماره و ماره، زما کیلې تا خوړلې؟ هس هس هس، مار ځواب ورکوي: زه ستا کیلو نه یم خبر، مزاحمت مه کوه. کوچنی بیزو وږې وه، دننه او د باندې مې ټول ځایونه وکتل، خو کیلې مې ورکې دي. خپلې لټونې ته دوام ورکوي، د میز په سر او د کټ لاندې وړي، اوس یې هم نشم پیدا کولی، کیلې مې نشم پیدا کولی. کوچنی بیزو ډېره غوسه کیږي، پښې دربوي او چغې وهي: زه ډېره وږې یم، کیلې مې ورکې دي، بل هیڅ شی د خوړلو لپاره نه لرم. کوچنی بیزو په خفګان له خپلې برانډې وکتل. یوه شیبه له ځانه سره یې وویل: دا خو د کیلې پوستکی دي، یو دوه درې څلور، څومره ډیر دي. ښه، دلته خو سوی ده، زما کیلې نو تا خوړلې دي؟ بیزو چیغه وکړه: سوی؟ ښه، ته نو اوس زما کیلې خورې؟ سوی ځواب ورکړ: نه کوچنی بیزو، زه ستا کیلې نه خورم، دلته وګوره، ما کیلې کرلې دلته. سوی د کوچنی بیزو د ونې بیخ ته راځي او وایي: ډیره وږې ښکارې، راشه زما له کیلو یوه شاخه درواخله. کوچنی بیزو خوشحاله شوه او وی ویل: مننه مننه بیزو، خو زما کیلې نو چا واخیستې؟ کوچنی بیزو ته په خواشینۍ په یاد وردی: ښه، اوس را په یاد شل، زه تیره شپه ډیره وږې وم، ټولې کیلې مې په خپله وخوړلې.